په تیر ویډیو کې مونږه په دې باندې خبرې وکړې چې یو ساده د ټولو نه ساده کرنٹ یو چارج روان دی هغه څومره میګنیټیک فیلډ پیدا کوي په یو پوینټ باندې په سپیس کې. اوس به مونږه یو پورا کرنٹ ته وګورو. د بجلی یو تار به واخلو او دا تاسو په وکړو چې دغه د بجلی تار څومره میګنیټیک فیلډ پیدا کوي. نو د دې خبرې جواب به مونږ ته په بیو-سیورټ لا کې ملاويږي. نو راځي چې دغه بیو-سیورټ لا ولیکو. د یو تار لپاره د بجلی یو تار دی، دا د بجلی یو تار ما واغسته او په دې کې کرنٹ دی او کرنٹ ته به زه ووایم آی دستور په حساب باندې دی ته آی وای کرنٹ آی څه شی دی؟ آی وای چې څونه کولمز چې کوم دی په یو سکند کې د دې تار د کراس سیکشن نه یا د ایسی نه پاس کیږي. یعنی که ته په دې تار کې دننه ورننوځې نو 100 کولمه چارج بس تا په خوا تیریږي په یو سکند کې، دغه ته کرنٹ وایي. نو مونږه اوس دا تپوس کوو چې که زه د دې تار نه د بجلی د دې تار نه په یو خاص فاصله باندې دلته ولاړ یم، په دې پوینټ باندې به څومره میګنیټیک فیلډ پیدا کیږي؟ د دې تار د وجه په کې کرنٹ دی. نو مونږ وایو چې د دغه خبرې جواب دومره آسان نه دی چې د ټول تار په وجه باندې په دغه پوینټ باندې څونه میګنیټیک فیلډ پیدا کیږي، خو مونږ ته پته ده چې د یو وړوکي کرنٹ نه څونه میګنیټیک فیلډ پیدا کیږي. هغه مونږ ته بیو-سیورټ لا په مدد سره مونږ ویلی شو. مونږ وایو که دا تار مونږ په وړو وړو حصو کې تقسیم کو، یعنی دا وړه شان حصې واخلو او دغه وړې حصې ته ووایو ډي ایل، یعنی دا تار اوږد دی 10 میټره دی که هر څومره دی او ما یې وړه حصه واخیسته 2 ملي میټره یا 1 ملي میټر او هغې ته ما وویل ډي ایل. دونه وړوکی دی چې ډي ایل ورته وایي، یعنی ډیفرنشل حصه مې د دې تار واخیسته. او دا تپوس وکړم چې دې وړې حصې دا وړه حصه دومره وړه ده چې آلموسټ یو پوینټ دی. نو د دې وړې حصې نه بیا دغه پوینټ ما ته پته ده چې د دې یو پوزیشن ویکټر دی، دغه پوینټ په کوم باندې چې زه میګنیټیک فیلډ معلومول غواړم ای آر په ډسټنس آر باندې دی دا پوینټ. صحیح ده؟ دلته موږ میګنیټیک فیلډ غواړو. نو د دې کرنٹ دا وړه شان حصه به څومره میګنیټیک فیلډ پیدا کوي؟ نو د هغې جواب بیو-سیورټ دا ورکوي چې دغه ټول کرنٹ خو میګنیټیک فیلډ پیدا کوي، خو دا وړه حصه به لږ غونته میګنیټیک فیلډ پیدا کوي او هغه د هغې ته موږ ډي بي ووایو. لږ غونته میګنیټیک فیلډ په لږ غونته د کرنٹ د تار د وړې حصې پیدا کړی، نو هغه د میو ناټ ځله په 4 پای باندې ویشلې او بیا که کرنٹ په دې تار کې ډیري نو زیات میګنیټیک فیلډ به پیدا کیږي. او دا وړه حصه چې مونږ کوم اخیستې ده دغه د تار او بیا دغه پوزیشن چې د کوم پوینټ دی د هغې کراس پروډکټ او بیا په آر طاقت 3 باندې ویشلې. سمه ده؟ نو راځئ چې دا د دې کمپیریزن وکړو چې کله یو چارج رواني په ویلاسټي وی سره یو چارج ساده کرنٹ او د په ډسټنس آر باندې څونه میګنیټیک فیلډ پیدا کوي. دا په تیر ویډیو کې مونږ وکتل په دې پوینټ باندې دا هغې جواب و چې هغه میګنیټیک فیلډ چې یو پوینټ چارج پیدا کوي هغه میو ناټ ځله په 4 پای باندې ویشلې د دغه چارج څومره دی، ویلاسټي څومره ده، کراس آر او په آر طاقت 3 باندې ویشلې. نو که مونږ کمپیریزن وکړو پوینټ باین پوینټ نو دا وړوکی غونته کرنٹ د پوینټ چارج چې رواني، نو د کمپیریزن نه مونږ ته دا پته ولګي چې دواړه ایکسپریشنز یو شان دي د پوینټ چارج دپاره او د وړوکي کرنٹ دپاره. صرف او صرف دا کیو ځله وی که مونږه
د پوینټ چارج د ایکسپریشن کې دا مونږ بدل کو په آی ځله ډي ال باندې. د تار یو وړی څه واخلو او په دغه تار کې کرنٹ خو ای کامانه آی دی، نو په وړی څه کې ډي ال کې چې مونږ واخلو نو دا هغې نه چې مونږ آی ځله ډي ال جوړ کړو دا به د کیو ځله وی برابري. نو راځئ چې په دې باندې ځان پوه کړو دا څنګه. په یو تار کې کرنٹ دی د تار کې، او د دې ما یو وړی څه واخیسته ډي ال، دلته به خیر د غټه جوړه کړم چې ښکاري راته ډي ال. نو که په دې تار کې کرنٹ آی دی او زه دلته د یو حصه واخلم ډي ال، نو راځئ چې وګورو چې آی ځله ډي ال د کیو ځله وی څنګه برابر دی. نو که زه د کیو ځله د آی او ډي ال نه شروع وکړم د دغه کرنٹ او د دې تار د دې وړوکي شان اوږدوالي د ډي ال وینه د هغې پروډکټ واخلم، دا زما سټارټینګ پوینټ دی. بیا ما ته پته ده چې کرنٹ چې کوم دی هغه مونږ لیکلی شو چارج ډي کیو او ډي ټي. سمه ده؟ یعنی څومره چارج ډي کیو په څومره وخت ډي ټي کې د یو خاص پوینټ نه په دې تار کې تیریږي، دغې ته مونږ وایو کرنٹ. دا خو د کرنٹ ډیفینیشن شو. او بیا ځله ډي ال. نو دلته ما صرف وکړو چې د آی مې د ډي کیو بای ډي ټي په شکل کې ولیکو. اوس راځئ چې وګورو چې که مونږه دا ډي کیو او دا ټي ټي سکیلر نمبر دي او زه دا ډي ال دا ډي ټي دلته ولیکم، سمه ده؟ نو دا ډي کیو خو ما سره ډي کیو پاتې شي چارج، او دا ډي ال بای ډي ټي خو داسې شو چې که چارج ډي کیو د دې پوینټ نه تیریږي او د ده ویلاسټي وی، نو دا ډي ال چې کوم دی او د دې ځای نه تر دې ځای پورې ټایم ډي ټي کې رسي، نو دا ډي ال چې کوم دی دا به برابر شي د وی ځله ډي ټي. سمه ده؟ یعنی د ویلاسټي ډیفینیشن دی. نو دا شو زمونږه د دې چارج ویلاسټي شوه. نو دا ډي کیو سو دلته ما ډي کیو واغسته لغونته چارج، او هغه که په ویلاسټي وی سره رواني نو په ډي ټي ټایم کې به هغه د دې پوینټ نه دې پوینټ ته رسېدلی، یعنی هغه به ډي ال فاصله وهلي. سمه ده؟ نو که په تیر ویډیو دغه کې مونږ وګورو ایکسپریشنز کې، نو دا کیو که مونږ په ډي کیو بدل کو نو ډي کیو ځله وی برابر دی د آی ځله ډي ال. یعنی که دې چارج ته مونږ ډي کیو وایو د کیو په ځای، نو بیا به دلته زه ډي کیو په کار راولم او دا وړوکی چارج دی نو د ده په وجه چې کوم میګنیټیک فیلډ پیدا کېږي هغه به ډي بي شي. نو دا دواړه ایکسپریشنز یو بل سره سمې خوري. اوس راځئ چې دا وګورو چې ټول میګنیټیک فیلډ به څومره د یو تار په وجه باندې په یو پوینټ باندې. نو مونږ وویلې چې په دې تار کې کرنٹ آی د بجلی تار دی او د ده مونږ یو وړه شانې څه واخلو ډي ال. نو مونږ ته پته ده چې دا وړه شانې څه به څومره میګنیټیک فیلډ پیدا کوي په یو پوینټ باندې. دا زمونږ پوینټ دی کوم ځای کې چې مونږ میګنیټیک فیلډ کتل غواړو او په ډسټنس آر باندې دی. نو دا وړوکی میګنیټیک فیلډ به دلته دا وړوکی کرنٹ به پیدا کوي میګنیټیک فیلډ ډي بي، او د ډي بي دپاره زمونږ ایکسپریشن شو میو ناټ په 4 پای باندې ویشلې او بیا آی ځله ډي ال او بیا د ډي ال او د دغه آر کراس پراډکټ به واخلو او په آر طاقت 3 باندې به وویشو. یعنی که دغه پوینټ د تار نه لري آر طاقت 3 باندې ځکه ویشو نو دا میګنیټیک فیلډ به کمزوري په دغه حساب به کمزوري. دا خو بیو-سیورټ چې کوم دی نو د ایکسپریمنټس نه د هر څه نه دا پس د الله معلومه کړې ده. نو دا داسې نه دی چې ګنې یاره مونږ به د یو څه شي نه به ډیریویشن نشته، امپیریکل فارموله ده، نو دغسې لیکلی شي.
اوس په دې پوینټ باندې چې کوم میګنیټیک فیلډ پیدا کیږي ټول، نو هغه خو صرف د دې لږ حصې نه پیدا کیږي، د تار د دې حصې نه پیدا کیږي، د دې حصې نه پیدا کیږي، د تار هر حصہ هلته میګنیټیک فیلډ پیدا کوي. نو ټول میګنیټیک فیلډ څومره دی؟ نو موږ بیا وایو چې ټول میګنیټیک فیلډ هغه به موږ انټیګریټ کو دغه وړوکی میګنیټیک فیلډ چې د تار وړي حصې پیدا کړی دی په ټول تار باندې به انټیګریشن، یعنی د ټول تار کنټریبیوشن به راجمع کو په دغه پوینټ باندې، یعنی डी बी डी सी डी बी पैदा کړی دی، دی وړي اسیم डी बी پیدا کړی دی، دی وړي اسیم डी बी پیدا کړی په دغه پوینټ باندې. پوینټ یو دی او د تار مختلفې حصې پکې डी बी کنټریبیوشن ورچې خپل حصہ چانده پکې ورچې، نو ټول میګنیټیک فیلډ به بیا د کنټریبیوشن د دغه وړو وړو حصو نه د تار. نو د دې مطلب دا شو چې ټول میګنیټیک فیلډ به شي میو ناټ په 4 پای باندې ویشلې او آی کو یونیفارم کرنٹ انټیګرل نه به بار ولیکو او بیا دلته په ایکسپریشن کې دنده به डी एल کراس آر او په آر طاقت 3 باندې ویشلې. دلته به خیال کوئ دا انټیګریشن په کرنٹ باندې دی، په دې تار باندې انټیګریشن دی. نو خو دا تار راغلی د پوینټ A نه شروع شوی دلته او پوینټ B پورې دا کرنٹ تللی، او یا کرنٹ د لرې نه راغلی خو موږ یې صرف دا حصه اخلو د کرنٹ د تار دا حصه کنسیډر کوو، نو دا موږ انټیګریشن به د A نه تر B پورې، یعنی انټیګریشن به په کرنٹ کوو. سمه ده؟ نو دا انټیګریشن هر وخت آسان نه دا ډېر ګران وي، کله کله موږ به د څو کیسونو دپاره په کار راولو. د دې نه مخکې چې موږ په دې انټیګریشن باندې سلا شو یا دې باندې کار وکړو، تاسو وګورئ دا डी एल کراس آر هماغسې کراس پراډکټ دی څنګه چې وي کراس آر په پوینټ چارج دپاره، یعنی رایټ هینډ رول موږ ته دا وایي چې په دې پوینټ باندې کوم میګنیټیک فیلډ دی د هغه ډایرکشن به موږ ته د دې डी एल دا डी एल موږ د کرنٹ په ډایرکشن کې اخلو. کو کرنٹ د ګس نه ښي لاسته رواني، نو موږ وایو د دې تار چې دا کومه وړه حصه موږ واخیسته، د دې وړه شان حصه موږ واخیسته اوږدوالی د دې ډایرکشن دې له موږ یو ډایرکشن ورکو. د هغې وجه دا ده چې کرنٹ په یو خاص ډایرکشن کې روان دی، نو د هغې په وجه باندې موږ دغه ډایرکشن ورکو. نو دا میګنیټیک فیلډ د ډایرکشن دی د डी एल کراس آر په، یعنی موږ د خپل ښي لاس ګوتې خوري کو د डी एल په ډایرکشن کې، په دې ډایرکشن کې کس نه ښي لاس ته دا زموږ د ګوتو ډایرکشن دی د ښي لاس، داسې چې زموږ تلې هغه د بره پلو ته وي، ځکه چې دغه طرف ته چې کوم دی نو آر دی، نو زموږ کټه ګوته چې موږ نیغه ودرو نه به د سکرین نه بار وي، نو په دې ځای باندې میګنیټیک فیلډ د سکرین نه بار دی. نو تاسو که خپل ځان سره دا رښتینولي وکړئ، نو که دا डी एल تاسو هر ځای کې واخلئ، که دلته هم واخلئ، نو د هر डी एल په وجه باندې چې کوم میګنیټیک فیلډ پیدا کیږي په دغه پوینټ باندې، نو هغه د سکرین نه بار راځي، ځکه چې د دې डी एल نه چې کوم آر دی نو هغه هم بره پلو دی، ځکه چې پوینټ دغلته بره پلو دی. نو که تاسو خپلې ګوتې خورۍ کوئ د डी एल سره او تلې مو په بره باندې د لاس تلې د ښي لاس تلې مو په بره مخې په دې اړخ کې، ځکه چې دغه پلو آر دی، دا آر دی، دا یو بل آر دی، نو تاسو ته پته وي ستاسو کټه ګوته به د سکرین نه بار پلو راوځي. نو د هر ځای نه چې د تار د هر حصې نه چې کوم डी बी پیدا کیږي په دې پوینټ باندې، دا زموږ پوینټ دی د انټرسټ، دلته موږ میګنیټیک فیلډ ګورو، نو هغه د سکرین نه بار پلو دی. دا هم نه که تاسو هر ځای کې پوینټ واخلئ او په هغې باندې د میګنیټیک فیلډ وګورئ، نو به تاسو ته پته ولګي که دلته یې واخلئ که دلته یې واخلئ، په دې ټول پوینټس باندې چې کوم میګنیټیک فیلډ پیدا کیږي د دې کرنٹ په وجه کوم کرنٹ چې د ګس نه ښي لاسته روان دی، نو په دې ټول پوینټس باندې میګنیټیک فیلډ د سکرین نه بار اړخ ته د هغې مخه ده. یعنی که په دې سکرین باندې تاسو وګورئ دلته به یو وړوکی شان ویکټر که تاسو راکاږئ نو هغه به سکرین ته نیغ په نیغې پرپینډیکولري، هر پوینټ چې تاسو وګورئ د دې تار نه لاندې، نو په هغې باندې د میګنیټیک فیلډ ډایرکشن داسې چې هغه به د سکرین ته پرپینډیکولري او انټو د سکرین وي، یعنی په سکرین کې به دننه ننوځي. نو د دې تار نه چې لاندې کوم پوینټس دي په سکرین کې، په هغې باندې میګنیټیک فیلډ سکرین کې دننه دی، دننه ننوځي، او د دې تار نه چې بره کوم پوینټس دي
په هغه ټولو باندې میګنیټیک فیلډ داسې دی چې هغه سکرین نه بهر راوځي. دې خبرې له به مونږ راځو. ولاول راځي چې په دې ایکسپریشن باندې ځان پوه کړو چې دا به څنګه دې کې به لمبر څنګه ورچو. د مثال په توګه یو تار دی او زه د هغه کې کرنټ دی، کرنټ پکې روان دی 3 امپیر کرنټ روان دی په دې تار کې. مطلب هر پوینټ باندې زه درېږم نو 3 کولمه چارج زمانه پاس کېږي په هر سیکنډ کې. نو او زه غواړم په یو پوینټ باندې دلته میګنیټیک فیلډ، خو زه د ټول تار میګنیټیک فیلډ نه غواړم، زه د یو وړي سي میګنیټیک فیلډ غواړم چې هغه حصه ده د هغې اوږدوالی دی 2 ملي میټره، یعنی ډي ایل چې کوم دی هغه دی 2 ملي میټره حصه ده او د ګس نه خلاص ده، ځکه دغه ډایرکشن کې کرنټ روان دی. بیا زه دا وګورم چې دا پوینټ چې ما کوم اغستی په کوم ځای چې زه میګنیټیک فیلډ غواړم دا 10 میټره لرې دی د تار د دغه حصې نه، یعنی آر زما چې کوم دی هغه 10 میټره دی. نو د تار دا وړه حصه چې کوم ما واخیسته 2 ملي میټره حصه د بجلی د تار، دا به څومره میګنیټیک فیلډ پیدا کوي په دغه پوینټ باندې. نو زه دا هم ګورم چې دا پوینټ چې کوم دی دا 10 ملي میټره لرې دی، 10 میټره لرې دی د تار د دې وړې حصې نه د کوم کنټریبیوشن چې زه ګورم په دغه پوینټ باندې. خو 10 میټره خو په هر طرف کېدی شي 10 میټره دی پلو لري دلته. نو دا پوینټ چې خامخا زه سپیسیفیکلی لوکیټ کول غواړم دا انګل به ماته پکاري. نو زه راځئ چې وګورو چې دا د 13 ډیګرو انګل جوړوي د پوزیشن ویکټر د کرنټ د مخې په حساب باندې. ها نو بیا دا وړوکی تا دا وړی څه چې کوم دلته میګنیټیک فیلډ پیدا کېږي هغې ته به زه ډي بي ووایم. نو د ډي بي میګنیچیوډ به موږ سره شي میو ناټ په 4 پای باندې ویشلی او کرنټ په تار کې او ډي ایل او آر او ساین تیټا دا د ډي ایل کراس آر میګنیچیوډ شو او په آر طاقت 3 باندې ویشلی. د ډایرکشن غا مې زه ځکه نه کوم چې هغه موږ ته په رایټ هینډ رول باندې میلاو شو، هغې باندې موږ سلا شو چې دغه به د دې سکرین نه باري په دغه پوینټ باندې. نو ما دلته دا ډي ایل کراس آر داسې ولیکو چې د دې میګنیچیوډ مې ولیکو ځکه چې ډایرکشن نه موږ بېغمه شو په رایټ هینډ رول هم دا یې پته وکړه. نو د ډي ایل میګنیچیوډ مې ولیکو یعنی دغه ډي ایل اوږدوالی کوم چې 2 ملي میټره دی، د آر میګنیچیوډ مې ولیکو او بیا مې د ډي ایل او د آر ترمنځ چې کوم ګوټ دی د هغې مې ساین واخیسته او دا درې واړه مې یو بل سره ملټیپلای کړه. نو راځئ چې اوس پکې ویلیوز ور واچو چې موږ ته پته وي څومره میګنیټیک دی. دا میو ناټ چې کوم دی دا 4 ځله پای او د 10 طاقت -7 دی په اس آی یونټ کې او دا به زه په 4 پای باندې وویشم ځکه چې دغه د فارمولې حصه ده. دا آی چې کوم دی په تار کې ټول تار کې چې کوم کرنټ روان دی هغه 3 امپیرز دی، دلته به 3 ولیکم. دا ډي ایل چې ما کوم اخیستی د تار څومره حصه مې خوښه کړې ده، ما 2 ملي میټره خوښه کړې ده، نو دا به زه ولیکم 2 ملي میټره خو به نه لیکم په میټرو کې به ولیکم ځکه چې زه غواړم چې زما ریزلټ د میګنیټیک فیلډ لپاره په ټیسلا کې راوځي. نو 2 ملي میټره مطلب دا دی 2 په 1000 باندې ویشلی، نو په 1000 باندې ویشلی مطلب دی 10 طاقت -3. صحیح شو. دا ډي ایل شو. آر چې کوم دی دا پوینټ دغه ایلیمنټ نه د تار څومره لرې دی 10 میټره لرې دی، نو میټرې صحیح دی 10 مې ولیکم. او ساین تیټا او دغه ګوټ څومره جوړوي آر او ډي ایل یو بل سره د 13 ډیګرو، نو ساین د 13 ډیګرو مې دلته ولیکو دا پوره شو. او اوس به وویشم په آر طاقت 3 کوم چې د دغه آر دی نو د 10 طاقت 3، نو دا به زه داسې ولیکم 10 ځله 10 ځله 10 د 10 طاقت 3. سمه ده. نو راځئ چې اوس وګورو چې دا موږ له څه ریزلټ راکوي. نو د دې نه موږ سره راشي صیبه 4 پای به د 4 پای سره سر وخوري، دا 10 به دلته د 10 سره سر وخوري او بیا به موږ سره راشي 3 ځله 2 چې کوم دی نو دا به شي 6
نو डी बी برابر شو شپږ او ضرب لس طاقت منفي اوه او ضرب لس طاقت منفي درې، یعنی لس طاقت منفي اوه لس طاقت منفي درې او درې ځله دوه شو شپږ، او د ساین د دېرشو چې کمي نو هغه برابري د نیم ون هاف، او لاندې دلته موږ سره پاتې شو لس ځله لس نو دا لس طاقت دوه شو. سمه شوه؟ دا لس طاقت دوه به هم برابر وخېجو او دا شپږ چې په دوو باندې وویشو نو درې به شي، نو درې ځله لس طاقت منفي اوه او دلته منفي درې دی نو د لس طاقتونه به راجمع کړو، د لس طاقت دوه چې بره وخېږي نو منفي دوه به شي، نو دا دې شو زما صیبه منفي دولس، نو دا دې شو درې ځله لس طاقت منفي دولس ټیسلا. د لس طاقت منفي دولس ته کله کله خلک پیکو وایي، نو درې پیکو ټیسلا. ډېر معمولي میګنیټیک فیلډ د دې وړوکي د تار د دې وړې حصې نه چې 2 ملي میټره حصه ده ډېر وړوکی میګنیټیک فیلډ پیدا کیږي، درې ځله لس طاقت منفي دولس ټیسلا. نو په دې کلکولیشن کې ما تاسو ته دا وښودل چې د بیو-سیورټ د دې لا مطلب څه دی، او په دې کې دا هر یو سیس چې مونږ یادو ډي ال څه شی دی، آر څه شی دی، ساین تیټا څه شی دی. نو هیله لرم چې تاسو به دا سیزونه پیژندلي، او بیا وروسته به مونږ د ټول تار کنټریبیوشن راشو په بل ویډیو کې، په هغې کې به دا وګورو چې انټیګریشن به څنګه کوو، یعنې دا خو د دې وړي حصې کنټریبیوشن شو دغلته، خو میګنیټیک فیلډ خو په دغه ځای باندې صرف د دې وړي حصې د وجې نه دی، د تار د نورې حصې په وجه هم دی چې کوم مونږ اګنور کړو په دې کلکولیشن کې. انټیګریشن به نیکسټ ټایم وکړو.